السلام علیکم ستړي مشه حسن رضا یم د یو نوی ویډیو سره او نن بزه تاسو ته یو طریقه خیمه ډیر خلک وی چې موبایل زمونږ زر نه چارج کیږي موبایل ولی زر نه چارج کیږي چارجر یې مورته بدلو خو موبایل زر نه چارج کیږي بل طریقه چې کم د بیټرۍ سره کم پرسنټیج راځي دا په نیمو موبایلونو کې راځي په نیمو کې نه راځي دغه طریقه باندې ته خیمه چې دا څنګه راځي او موبایل ولی زر نه چارج کیږي سلو چارج کیږي نو دغه طریقه باندې ته زه خیمه نو دغه ویډیو را سره وګورئ نو طریقه داسې ده سیټینګ ته به لاړ شئ دغه ځای کې سیټینګ ته چې تاسو لاړ شئ دا به ښکته لاړ شئ ښکته چې لاړ شئ دغه ځای کې ګوره موږ ته راغله بیټری اینڈ ډیوایس کیئر دی کې د بعضې خلکو سره که دا نه وي نو دغه بره سر چې کوم دی دې باندې به تاسو کلیک کړئ دغه ځای کې به تاسو ورکړئ بیټری اینڈ ډیوایس کیئر به ورکړئ دغه ځای کې به تاسو ته بیا راوالی نو چې راوایغستو که د چا والا کې یو خو ټیک ته دغه ځای نه کوي که د چا والا کې دغه آپشن نه راځي نو دغه سرچ کې تاسو سرچ کوئ دا به هر موبایل کې راځي چې راشي دې باندې به بیا تاسو کلیک کړئ او چې دې باندې تاسو کلیک کړئ نو بیا راته زه مخکې طریقه خیمه چې مخکې به بیا څه کوئ بیټری اینڈ ډیوایس کیئر دې باندې چې مونږ کلیک کړو په دې کې تاسو وګورئ دا زما د بیټری پرسنټیج به تاسو ته شو کوي دې کې بیا په دغه بیټری باندې مونږ کلیک کړو لږ به دې کې مونږ کتل دغه ځای کې وګوره مور بیټری سیټنګ په دې باندې به مونږ کلیک کړو او چې په دې باندې کلیک کړو نو دغه ځای کې ګوره لاسټ والا چې کوم دی فاسټ چارجنګ زما والا باندې آلریډي آن دی که چېرې تاسو والا باندې آف وي نو دا به دغه شانتي آن کوي موبایل به بیا زر چارج کیږي هر قسمه چارج دی تاسو ولګوئ هغه به زر ډکیږي او زر به چارج کیږي دې نه علاوه چې کوم موبایل پرسنټیج چې کوم دی هغه تاسو ګورئ شو بیټری پرسنټیج دغه که آن وي نو ستاسو والا پرسنټیج شو کوي که آف وي بیا به نه شو کوي نو دغه ځای نه به تاسو دغه پرسنټیج راوستی شي او بوتلی شي دغه طریقه ده نور ملګرو سره هم شیر کړي او که چیرې خوښ شوي وي او ویډیو کې انفورمیشن وي نو مخکې شیر کړي او ملګرو سره چې نور تم پیدا ورسیږي او زموږ چینل که نوي پکې سبسکرایب کړي او کا سبسکرایب کړي مې نو ویډیو مخکې شیر کړي سره